چې هر شی ولیکم نو کم از کم تاسو د بسن مارکس ملاویږي دا دا بیسکس کوډز دي چې مطلب دا په هر پروګرام کې ریپیټ کیږي دا چې اوس کومه پرېزه لګیم زه به تاسو ته وایم دا مثال په تور باندې دا کوډ چې زه لیکم دا په هر پروګرام کې په دغو لوکیشن باندې موثر دا موثر لانګ دی راکوز کړلو ځکه چې دغه نه مخکې زه کوډ لیکم په هر پروګرام کې نه وي دا اوسه پرې چې ما څه شی ولیکلو دا به په هر پروګرام کې تاسو ته ریپیټ کیږي ما نه یې کړی په خپله باندې کیږي دا دا د بلډینګ بلاکس دي دغه موږ چې دلته ورته په کمنټس کې یو شعر ته ولیکم خای دا سر نه به په سوري وکړو فار اگزامپل دغه پهل لاین چې کوم مولی کله اولنې خبره خدا مونږ کړیم دي دا خو بار حال بیا بیرته ریپیټ کم دا چې شه دغه موږ یو لایبرری لایبرری دغه نه لوه دغه بل نه ما څه خلی دغه بل نه ما خلی هډر فایل ګوره که مونږ په ریل کې وکسوم چې کوم شی مونږ په نه پیګو نو چې په لایغه کې وکس په لایبرری کې په کتاب کې وکسا نو اصل کې په دغه ځای کې به مختلف قسم فنکشن روسی کمپیوټر ته پته نه لګیږي چې دغه څه مطلب دی نو دغه فنکشن چې کومه فنکشنلټی وي په دغه لایبرری کې ډیفاین وي اوس دلته چې ما دا کوم د ګیټ سی ایچ لیکلی دا په کوم ځای کې ډیفاین دی دا په دغه لایبرری کې ډیفاین دی دا مې ما سره څه شی ما سره لایبرری دویمه نامه ورته مونږ څه اخلو دغه ته مونږ اخلو هډر فایل یا دغه ته بله نامه څه اخلي دغه ته بله نامه اخلي پری پروسیسنګ ډایرکټیوز د پری پروسیسیو ډایرکټیو ورته څه ځکه ورته یي چې دا مونږ سره د پروسیسنګ نه مخکې ګوره پروسیسنګ یې دغه ځای نه سټارټ کیږي د مین د څلورم نمبر لاین نه چې کوم د مین کوډ دی دغه ځای نه اوس د پروسیسنګ نه مخکې چې دا یې تاسو سره نه وي انکلوډ شوی نو دا به تاله ایرر کوي اوس ورته زه وخامم فار اگزامپل چې کوم دا کوډ دی اوس دا لاین د څه شي دپاره راغلی دی دا یې مونږ سره راغلی دی چې مونږ څه شی ایکسپلین کوو یا ډیفاین کوو مونږ په دغه باندې ډیفاین کوو خپل نیم سپیس نیم سپیس څه شی دی نیم سپیس هغه ایریا ته یي چې په کوم کې ته پروګرام لیکې مطلب دا چې دغه اکټیو ایریا چې زه پکې کوډ لیکم دغه ته نیم سپیس یي څه شی پکې ډیفاین کوم سټینډرډ څه شی سټینډرډ سټینډرډ سټریم اوس سټریم یې مونږ سره په دریو قسمو کې وي نارملي تاسو په لیول باندې یوه ته مونږ څه یوه ته مونږ انپوټ سټریم یو بل ته مونږ څه یو بل ته مونږ آؤټپوټ سټریم او بل ته مونږ څه یو بل ته مونږ یو ایرر سټریم دغه نه علاوه پکې مونږ بل شی هم ایکسپلین کوو په دوزه کې چې ورته مونږ څه یو اخ ته مونږ یو مینیپولیټر او کوم یو مینا لا بزل دا لاین زیاتیږي نو زه به شی وکم دلته به انټر وکم دلته به ډبل سلیش وکم دا خدای ډبل سلیش چې کوم زز د مخ کې لیکل کوم که خیال وکي دا لایټ بلو کلر ته ووري دا څه دی تخته مونږ کمنټس یو کمنټس څه شی وي کمنټس داسې کوډ وي چې په پروګرامینګ کې چې کله مونږی کمپیوټر ژبې ته اړو دا نه کنورټ کیږي دا انداسې پاتې شي صرف او صرف دا نور کوډ چې کوم کمنټس نه دا د کمپیوټر ژبې ته ووړي اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې دا چې کوډ دی څه نه کنورټ کیږي واجه دا چې کدا وختای د کمپیوټر ژبې ته په دغه باندې به سایز د پروګرام زیاتېدای په دغه کې کمپیوټر ته څه انسټرکشن نشته بلکې ما تاسو د پوهې پاره ولیکلو ځکه چې په دغو لاینو باندې زه په کمپیوټر کې شی نه کوم چې نه کوم پې نو دغې واجه نه مونږ سره دا ډیولپر داسې کار کړی دی چې دا کوډ کمپایلر کې دا ایډ کړي چې کلم چې دا دوه لاینونه په کوم ځای کې راغلل دغه نه مخکې په یوه لاین کې الاین که هر څومره ته اوږدې مطلب چې زه شوري وکم دا به ما سره اوږدېږي اوږدېدو که نه ما راکوز کړو لاندې که هر څومره دا سنګل لاین یې ما سره اوږد شي نو په دغه کې به یې ما سره چې کوم کوډ دی دا به نه کنورټ کړي دغه نه علاوه که فار اگزامپل زه دلته وکسم ما څه وي چې انپوټ آؤټپوټ دپاره دغه نه علاوه مونږ سره ایرر دپاره خپل سټریم دي دغه نه علاوه مونږ سره د مینیپولیټر اوس مینیپولیټر یې مونږ سره څه شي ته یې مینیپولیټر مطلب دی چې مونږ سره په پروګرامینګ کې مختلف قسم د آؤټپوټ فارمیټینګ مونږ کوو یا د انپوټ فارمیټینګ مونږ کوو دا به تاسو ته زه مخکې وم خام بیا نو هغه فارمیټینګ لپاره مونږ سره مینیپولیټر استعمالیږي اوس په دغه کې کوم قسم مینیپولیټر نو مونږ سره یو مینیپولیټر دی چې مونږ سره ای این ڈی ایل ای این ڈی ایل څه مطلب دی دغه مطلب دی اینډ آف لاین مطلب هغه په کوم ځای کې هم راشي لاین دلته ختم دی اوس څه مطلب لاین ختم دی دغه مطلب دی چې نوی لاین له لاړ شه مطلب دا چې کله په سکرین باندې ته شی پرنټ کوي او دا ونه لیکي نو د مخ پسې به پرنټ کوي او که کله دا ولیکي نو هغه به څه شی وکړي به نیکسټ لاین له راولي نوي لاین له بیې راولي نو هغې دپاره مونږ دا مینیپولیټر اوس دام په څه شي کې دی دام ډیفاین دی په دغه ای سټی ډي کې مطلب دام یې مونږ سره یو سټینډرډ دی سټینډرډ نارملي تاسو په لیول باندې انپوټ دپاره مونږ سره څه شی استعمالیږي دلته بیرته دام ولیکم مونږ ته انپوټ دپاره استعمالیږي سی این
long bar cushion delta bada double arrow kam zaka che monster da gha pak biar error pak ro dur mino line taralam e output da bara monster che istemaligi e output da monster istemaligi c out us for example mo che da samuel da bazo delta to so ta waham che malam da ta che da define ne ki istemalai talab pa error ke da define di pa che sara pa da sara za delta raglam for example pa dozo ke mo che wili kalo mo wili kalo c out was your general sirf your welcome message likam halan ke ma corner dai na ma operator dai kho bar ha ze tost che wo kham mo che wili kalo dilta mo wili kalo welcome be mo wili kalo e and dl el na bad mo bya che wili kalo 2 e dag na bad mo bya che wili kalo e and dl mo wili kalo dag na bad mo che wili kalo 2 programming ya programming bakam us ka mo khyal wo ke likal mo pa so line ke wo pe wo line ke makdi kana دلتا اس مو ٹکے وکڑ لو چ کلم من ای این ڈی ال راولو نو یغم لب دای چ نیوی لائن نہ لاڑ شنو دا مو سرا چ کلا دا لائن دغز پر پرنٹ کی پس ای این ڈی ال راغ دغ سم لب شو ای دغ دم لب شو چ کی دغ نہ مخ کی ہر شے دا پ نیوی لائن کے سٹارٹ کا نو دا ٹو پ نیوی لائن دغ سار لب راوڑی چ ٹو پرنٹ کی مخ کی بتیری کی کنا مخ کی ورتا دای ای این ڈی ال راغ دا سم لب شو دغ دم لب شو چ کا مخ کی ہر شے دا ان نیوی لائن لبوزا نو دا یو لائن چ مون تخکوری دا اس مون چ شی دا کنورٹ کلو پل لائن تا اون دایر تا موضوعی چی منیپولیٹر مونگ سرا دا فارمیٹنگ آف آوٹپوٹ تا پارا استعمالی گی دا مونگ فارمیٹنگ وکڑو کنا یو لائن ننگ کنورٹ کرلو سو تا دریو لائن ہوتا اس دا شای او دا ای این ڈی دا مو سوی چی پا دغ لائن کی دا ڈیفائن شوی دی دا زا کمنٹ کاوم ای کمنٹ سما لاب شو چی دا تا میننگ فول خبر نا دا ما کنورٹ کوای کمپیوٹر جبی تا اس دا کمپیوٹر جبی تا کنورٹ شی ایک میننگ دل تا ڈیفائن دے چھے کلا دائر آستی نو دخ کی دائر ڈیفائن دے او دغن اور تا موویز دا ما کنورٹ کوا نو چھے دل تا دخ زل روشی دا براونی سی بیا با دغل چھے روشی بیا با دا راونی سی چھے دغل روشی دا براونی سی اسی گورو چھے رختی ہے راونی سی کنا وال بزد دا سیاو کم دغل بزد سنا ماور کم فار ایگزامپل دغل ما ورکړه ډی ای ټی لیټس 01 مولا ورکړه یو سیمپل نامه مولا ورکړه په یو نامه باندې مسیا وکړو چې څه نامه مولا ورکړه خو چې پاتې تر لاګي زراولن کمپایل لا چې کمپایل لرولم په کمپایل باندې ګوره چې وکړلو چې ای چې د سی اوټ واز ناٹ ډیکلیئر ان د سکوپ مور د سی ویچ د دغ نیم سپیس چې کومه دا ور ایر ایریا دا ورکینګ ایریا په دغ کې د دغ استعمال لپاره بدای لیکي اوس دغ دوه طریقې زه دا سیم کرایشه مودل ته چې ولیکلو ما ولیکلو چې تو مقصد دا دی چې څه شی په دغ کې ډیفاین دی په دغه ټکی باندې دا مطلب شو اوس خو مې دغ سره نه یې لیکلي دغ سره مې نه یې لیکلي اوس یې ګورو چې اوس څه یې دا مې کمپایل کړلو چې کمپایل مې کړو دغ نمبر 2 کې ان ډی ال اوس پاره ونیسي اوس چې څه شی راونیولو اوس دا ان ډی ال راونیولو دلته بم زه ولیکم اس ټی ډی د سکوپ ریزولوشن اپریټر دغ ته سي د ډبل کولن ته دغ ته سکوپ ریزولوشن اپریټر یې بیا مې کمپایل کړلو اوس چې یو کړلو اوس را ټوپ کړل دغ ځای ته اوس په زدا سی وکم چې دا به ختم کم دا خو چې زه بار بار لیکم په یو لاین کې زه درې پیرې دا لیکم نو دا خو ما دا پورا کیسه وګدیږي دا به وکړو سوچ آیا په دا باندې رښتیا چې زه دا لاین ایډ کم چې دغه پته لګي که ورته نه لګيږي دا لاین مې ایډ کړلو چې کمپایل مې کړلو اوس یې څه وویل اوس یې چې زه څه نه پېژنم زه چې سپیلنګ مې غلط لیکلای که ګیټس خا دلته مې سیمی کولن نه کړی سینٹیکس ایرر وو چې کله سینٹیکس ایرر وي دلته یې څه لیکلی آلریډي دغزه کې لیکلیم دی چې د ګیټ سی ایچ نه مخکې چې کوم لاین دی پخکې تا سیمیکولن نه یې لګالی نو ما سیمیکولن هم ولګالو اوس یې ګوره چې اوس سی ایچ کمپایل هم کړلو نو ایرر تی ووتو چې ایرر تی ووتو مونږ څه ووي چې دا سنګل لاین فارمیټنګ وکړه پرنټ یې کړه په سکرین سی اوټ د پرنټ لپاره روسي د آوټ پورټ لپاره دا پرنټ کا په سکرین باندې خو په یو لاین کې نه په دریو لاینو کې اوسې ګورو چې رښتیا دا په دریو لاینو باندې پرنټ کوي کنه دلته تاسو کتای شو مونستر یې په څو لاینو کې پرنټ کړلو په دریو لاینو کې پرنټ کړلو اوس دا سټیټمنټ ته مو ته چې وکړلو دا مې ته ختم کړلو فار ایگزامپل دا کوم ای ان ډی ال چې نه دا مې ته یو ځای کې ختم کړلو اوسې ګورو چې اوس چې کې اوس په مونستر او ما مو ما غا لاین دی په دغه یو لاین باندې مو چینج پکې وکړو چې چینج مو وکړو دا نوې کوډ ځین چې کمپیوټر ته چې څه شی میسج پکې ورتي چې دا مې رن کړلو اوسې چې وکړلو آی دوو کې کړلو واپس د دل تر اوشم فار ایگزامپل چې دا کوم دل ته مونستر ای ان ډی ال دی دا مې ته ختم کړلو فار ایگزامپل دا مې ختم کړلو ا دغه نه بعد مې زکه چې چینج مې پکې وکړو کمپایل به کم کمپایل مکړلو کمپایل نه بعد چې رن کم څه شی وګورو یو لاین کې راوستو نو دا موږ سره اصل کې د فارمیټینګ لپاره استعمال کیږي اوس موږ چې کوم فار ایگزامپل نن ورځې کارو دا به زه کاپی کوم دلته به پیسټ کوم دا به ته زیسې کوم مو دا مقصد نه و موږ چې شی کړلو موږ دا چې کوم یونری اپریټر دی او باینری اپریټر دی دا کتلو
زبدل تشیو کم زبدغ د پر اولی ویریبل جوړ کم مون شیو کو ویریبل مجوړ کلو اوس په دغ ویریبل په جوړې دو سره دلته بز شیو کم دغ کې به کمنټس ولي کم کلم چې مو دا جوړ کلو اوس دا په کمپیوټر باندې کمپایل کم نو په دغ باندې باینری کوډ جنریټ شي ایگزیکیوټیبل دا سی کوډ جنریټ شي اوس دا کوډ جنریټ شي په کوډ کې به کمپیوټر ته انسټرکشن یې دا کار وکا سی انسټرکشن په کې اول دا چې په میموري کې یو لیبل کریئیټ کا لیبل شي کا کریئیټ کا اغه لیبل بچی موسره اغه لیبل بی ان یو ایم اته نه دا لیبل خو ټیک شو کریئیټ کولو انسټرکشن کمپیوټر چې کله پرن کی کمپیوټر به په دغه کوډ په بیس باندې دا کار وکي اته نه علاوه بچی وکي دغه لچي وک دغه لس ساينس ویر کا اوس مو سیستم چون کی لیټیسټ ته په دغه سیستم کې ولا څومره ساينس ویر کا په دغه کې ولا 4 بایټ سپیس ویر کا اته نه علاوه چی وکا په دغه کې به مو سره تشه کیږي مو سره به سټوریج کیږي او سټوریج نه علاوه سرنګي سټوریج به کیږي په دغه کې به سټوریج کیږي د سنگل ویلیو والا ای سنگل ویلیو نه بعد که زلون دی روشم سنگل ویلیو بم کوم کی سمي نارمل ویلیو به کا فریکشنل ویلیو به نو دا کې به مو سره تشه سیو کیږي په دغه کې به مو سره سیو کیږي نان فریکشنل ویلیو نان فریکشنل اوس دا ټول انفارمیشن په دغه یو لائن په کمپایل کېدو په ټایم کې دا ټول انفارمیشن موږ سره چې کیږي دا جنریټ شول ګور لیبل کریئیټ شو اغلې سایز ویر کړو اخ کې دا کی پیبیلیټی وا چلا شي ویلیو سٹور کاله شي څومره ویلیو سٹور کاله شي سنگل ویلیو او سنگل ویلیو به موږ سره کوم قسمی نان فریکشنل به وي او نان فریکشنل ته موږ سي یو موږ ورته انټیجر یو په دغه یو لائن کې دمره انفارمیشن دی چې کمپیوټر ته ملاويږي اوس مو په دغه ته چې وکړو ما ولي کلو ان یو ایم اوس چې دا کومه نان فریکشنل ویلیو دا دلته به یو انفارمیشن ورسره بله مې ته اډ کم دا ویلیو یې مو سره څه کېدی شي دا نیگیټیو یې کېدی شي او دا یې مو سره څه کېدی شي دا یې مو سره پازیټیو یې کېدی شي اوس دلته مو څه وکړلو فار ایگزامپل دغه کې مو وکړو 200 دا اوس سنگل ویلیو ده کنه نان فریکشنل دا اوس زه ګورم چې آیا رښتیا دغه دا ویلیو دلته سیو شو که سیو نشولا نو دغه کې به زه سیو سټیټمنټ ولیکم زه به ولیکم چې ویلیو کاپی په چشی کې په یو میموري کې چې لیبل په چشی نم دی ا مو سره پرنټ کچ چې څومره ویلیو ده اوس پکې مو 200 چاله نو ما دغه زنه چې وکړلو د دغه لیبل د چکم لوکیشن نه په اخ چکم ویلیو ده په دغه کې کومه ویلیو 200 ا مو سره پرنټ کا اول به زه دا سیو کم فور ایگزامپل دلته به زه ولیکم زه به ولیکم یونری انډرسکور اپریټر ځکه چې موږ په دغه یونری اپریټر ګورو سیو مکړلو ای سیو نه بعد به زه دا کمپایل کم چې کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته دی چې نشته پکې زه به اوس دا رن کم چې رښتیا ده 200 په دغه نم لوکیشن کې سټور شوه که سټور نه شوه چې رن مکړلو دلته تاسو کتای شو مو سره چې پرنټ کړلو دلته مو چې پرنټ کو ګوره دا پیله خو مو سره میسیج دی دا میسیج چې شی ته ورکې اوس دا میسیج که زه ویر نه کوم ماته به پته نه لګي چې 200 څه دی نو ما ورسره ځکه میسیج ولیکلو چې ما په یو میموري کې لیبل نم دی پخ کې مڅ ویلیو کاپی کړل څه ویلیو مو کاپی کړه اما وخت ته هر شی مو کاپی کړی دی نو دلته ما سره د دغه لوکیشن نه دغه میمیرو لیبل دی دغه لیبل نه مثال ګوره داسې کوم مثال دی چې په دا کوډ سي ځکه نم نو دا هو ټیک تو لوکیشن دی تم به کینو استای شي زم چې زه به کینم ایموبایل ائډنټیټی اچ ته پکینی هر کس خپل ویلیو دا نو چې کوم کیسه ویلیو په کې وان شاله اوس مونږ شي کو مو یو بل شي دلته ته ولي کلو چې د څومره ساينس اخسته 4 بایټ دا ټکه مې لیکلې دلته به وکسو چې مو سره چې کوم نم لیبل دی د خپل میموري کې څومره ساينس ریزرو کړای ساينس نو دا بس دلته پرنټ کم پرنټ کېدلو لپاره موږ سره دغه لپاره یو خپل فنکشن دی سایز آف په سایز آف کې به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم نم چې دغه میموري کې دغه نم له څه شی ورکړی دی دغه له څومره بایټ سپیس ورکړی دی دغه نه بعد به زه څه شی ولیکم ای این ډی ال به ولیکم ځکه چې ما سره چې دغه نه بعد زه څه شی کم چې په نوي لاین کې راشي دا به زه کمپایل کم ځکه چې چینج مې پکې وکړلو ای کمپایل نه بعد مو څه وی چې مو سیستم لیټیسټ دی نه مو په سیستم کې به دا 4 بایټي اوندا سیم پروګرام که تاسو مطلب د ویډیو نه په خپل لور سیستم رن کوو نو تاسو ولا به دا 4 بایټ نه وخی دا به 2 بایټ وخی خو بهرحال په لیټیسټ سیستم کې دا 4 بایټي دلته تاسو کتای شو څومره بایټي ورکړلو 4 بایټ مطلب دا چې په میموري کې اوس بایټ چې شه بایټ مونږ ویلیو چې د ټولو نه زیات د میموري هغه یونټ ته چې په کمپیوټر کې استعمالیږي اکوم کی سمدا اصل کې دای چې شي دا موږ سره 8 بیت برابر دی 8 بیت څه شي وی اغه سمالیس یونټ چې پخ کې 0 سٹور کې دی شي یا 1 سٹور کې دی شي دا 8 بیت نه او بایټ نه علاوه بل میموري یونټ شته شته انیبل دی اخ کې څلور بیټي او دای موږ سره مطلب دا چې په یو بایټ کې څومره دی څلور بیټس دی اته بیټس دی
نو دلتا موسر سالور بائٹ تی نو چار زر بی اٹ چار اٹی بتیس کنا نو مطلب دا چې 32 بیت د میموري ته اساین شوی دی مطلب خانی د ډیټا سټوریج ته څومره اساین شوی 32 نو د موږ سره دا فور ایگزامپل شولو اوس دا غوټیک شو دا میموري اساین کېدل هغه ډیټا اچال اوس کدل ته وکسي مو هلان کې په دغه باندې بزته اوس ته باینری اپریټر باندې ځان لاګه کم یو کلاس خو بهرحال دغه کې موږ چې دا کوم ایکوال استعمال کړی دی دغه ایکوال ته موږ سي دغه ایکوال ته موږ یو باینری اپریټر او باینری اپریټر کې ورته سي دغه ته موږ یو اساینمنت اپریټر دا دغه کې موږ چې کوم د ایکوال استعمال کړی دغه ته موږ سي دغه ته موږ یو اساینمنت اپریټر اوس موږ چې کو موږ ګورو فور ایگزامپل په دغه کې مو پلس پلس ولي کلو نم دغه څه مطلب شو دغه دا مطلب شو چې په نم کې څه ویلیو ده څه ویلیو ده پکې 200 پکې مو چالي ده اته شي کا د اغه نم د 200 سره چې وکا پلس 1 او واپس په دغه کې کاپی کا نو دا به مو سره چې شي 201 بشي اوس دغه سټېټمنټ فور ایگزامپل دغه ځنه زه کاپی کوم دا می دغه ځنه چې کړلو دا مو کاپی کړلو مطلب دلته چې مو پرنٹ کړو چې 200 یې پرنٹ کړلو په دغه کې مو پیس کړلو اوس یې ګورو چې دلته چې پر پخ کوي کمپایل مکړلو زکه چې پروګرامینګ کې مو چینج وکړلو دا نوې کوډ زو کمپیوټر ته وخام چرن مکړلو دلته مو سره 200 ډخ کړو دلته چې پرنٹ کړلو 201 څنګه زکه چې مونږ وی چې په 1 باندې دا انکریمنٹ کا پلس پلس مله انکریمنٹیشن مو سره اوس دلته زه چې کوم فور ایگزامپل دغه نه بعد مو بیا دلته وکړلو پلس پلس نم دغه نه بعد مو بیا چې وکړلو دغه نه بعد مو وکړو نم پلس پلس دا قسم مو سره پکې پوسیبل دی کزه په سٹارټ کې ویلی کم پلس یا په اخر کې ویلی کم ای دوړو مې مو سره یو مقصد دی مطلب دا چې په دغه ځای کې ویلیو د اکثر ون جمع کا یا مطلب دا چې یو ویلیو دا په دغه لوکیشن یې اکثر ون جمع کا اوس په مو سره چی شیر شي ای دغه دا مطلب شو چې په دغه نم کې مو سره ویلیو چې 201 دغه سره ون جمع کا دلته مو سره دغه څه مطلب شولو ای دغه دا مطلب شو په دغه نم کې مو سره یو ویلیو 202 ای دغه سره یو جمع کا نو چې یو سره جمع کی اوس چې د زه پرنٹ کندم مو سره چې شی پرنٹ کی 203 سلا زکه چې مو درې پرې دا ویلی کړو چې درې پرې مو ویلی کړو په هر کې مور سره یو ویلیو جمع کوي دا به زوس کمپایل کم سلا چې مو به کې نو یو کوډ ایډ کړلو چې دا په کمپیوټر رن شي چې کمپیوټر ته پاته ولګيږي کمپایل مکړلو ای کمپایل نه بعد مدار رن کړو دلته تاسو کتای شو مو سره د چې پرنٹ کړلو 203 پرنٹ کړلو اوس فور ایگزامپل د 203 نه بعد په دوزه کې مو چې وکړلو په دغه لاس کې مو ولي کړو چې نم ماینس ماینس فور ایگزامپل دغه نه بعد چې دا کوم لاین دی لیټس چې دوزه نه بز چې الریډی مو سره کاپی دی اوس په دلته مو سره 200 پرنٹ کی دلته به 203 پرنٹ کی او دلته به چې پرنٹ کی 202 به پرنٹ کی څنګه به 200 دی زکه چې 1 مته ماینس کړلو فور ایگزامپل کدا زرن کم دلته تاسو کتای شو 200 پرنٹ کړلو 203 پرنٹ کړو دوزه کې چې پرنٹ کړلو اوس که مثال په تور باندې اوندا سټېټمنټ زه چې کوم دغه ځنه کاپی کوم دا غو اپریټر به پکې چینج کوم دلته مو کاپی کړلو دلته مو پیسټ کړلو دلته مو چې وکړلو دا چې کوم ماینس ماینس نه دا مو چې کړلو دا مو دلته راوستو دا به زه سیو کوم اوس په چې دلته به مو سره 202 نه 201 شي کمپایل مکړلو اول به 200 شي بیا به 203 شي بیا به 2 شي بیا به 1 شي اوس ګورو چې شي کوم قسم ګوره مو سره چې وکړو 200 درې پرې مو سره انکریمنٹیشن وکړو 203 شو یو وی یو مته ماینس کړ 202 شو بیا مته ماینس کړل نو 201 شو اوس دا کا وکسي په دغه میموري باندې چې دا کومه مو سره لیبل دی په دغه لیبل کې یو کانسټنٹ ویلیو دی دغه سره په دغه سیمبل په لګې دو باندې یو اپریشن پکېږي هغه اپریشن چې شری 1 ته وخل شي په یو باندې پکې 1 جمع کیږي نو دغه ته موږ چې یو دغه ته موږ یو یونری انکریمنٹ اپریټر دا ولنای چې کوم دی دغه ته موږ چې یو دغه ته موږ یو انکریمنٹ اپریټر اوس انکریمنٹ اپریټر دی خدا کوم قسم انکریمنٹ اپریټر دی چې پهله ته پلس رو شي یو ته موږ چې یو ته موږ یو پریفکس انکریمنٹ پریفکس انکریمنٹ کله چې مو سره چې شی روشي ا مو سره په لاس کې روشي لګا دل ته وکسي په اخر کې روشي انکریمنٹ خوای او انکریمنٹ کوم قسم دی دغه ته موږ سي دغه ته موږ یو پوسټ فکس انکریمنٹ دوا قسمه اپریشن دی یا به دا اپریټر د دغه نمبر نه یا د انسان په وی یا به په سی وی ک په ته وو نو دا به تاسو سره پری فکس ک په اخر کې وو دا به سره پوسټ فکس دا سي ک دغه ځکه زو وکسم دی مو سره چې شی دی مو سره دی پوسټ فکس دغه ته موږ سي دغه ته موږ پوسټ فکس ډیکریمنٹ اپریټر زکه چې مخ کې مو پسې ملګالې وای کدغه ته زو کې سم دغه ته موږ سي دغه ته موږ پری فکس ډیکریمنٹ اپریټر
دا اپریٹر شول مون سره یونری اپریٹر شول د یو سنگل میموري د یو سنگل ویلیو سره مون کو اذا وجنا اوس ک مثال په تور باندې مختلف قسم ادا یو بل دغه کې ته یو بل شی وخوم نورمالي ما هو په نن کلاس کې کنفیوز کالو پنا خو بار حال چیرته په بل ځای کې ویني به پنه پیغو کله چې دا مثال په تور باندې دلته ما وکړلو فار ایگزامپل په دغه ځکه ما پلس پلس وکړلو اوس په پته لاګي چې تاسو خپل عقل سومره استعمالو او دغه ځکه ما چې وکړلو ما ماینس ماینس وکړو اوس چې زه دا کمپایل کم فار ایگزامپل دلته مینولی پروتازون په پوی کو به تاسو د زیلته وخوم ګوره دلته کلم چې ما سره فار ایگزامپل دلته ما 200 واچلو دلته راغلم 200 ما پرینټ کړلو دلته راغلم دا کې انکریمنټیشن وکړلو واپس مې لګم دا چې دلی مې لیکلې په دغه کې ویلیو 201 سره جمع کا واپس یې واچو پکې لاندې را کوشم دلته بیا 201 ویلیو 1 سره جمع کا واپس یې پکې واچو دلته مې چې وکړو 201 سره جمع کا 203 واپس یې پکې واچو اوس دلته ما آوټپوټ سټېټمنټ کې چې وکړلو دلته یو ویلیو پراته دا په یو لوکیشن کې دغه نم کې آ ویلیو چې شی واپس دغه ځای کې 203 وکنه 203 پرینټ کا یغ نه پاس د انکریمنٹ کا اغه نه پاس پکې ایک جمع کا وای چا پکې دلتا بخکوری توستا خو معلم اول پرینټ کیږي یغ نه بعد انکریمنٹ کیږي اغه نه بعد دلتا چې وکړو دلتا مونستر چې راول فار ایگزامپل په دغه اپریشن کې دوا قسمه کور وشول یو ونا نه کور چې وشو پرینټینګ وشو پرینټینګ کې پریویس چې ویلیو وا 203 و 203 پرینټ کړلا اغه نه علاوه 203 سره پلس 1 کړلو خو دا پرینټ نه بعد چې کله پرینټ شو غنه بعد یو سره 1 کړلو چې ونی ور سره کړلو نو دا 204 شولو چې دلته راغلو نو دلته چی وشولو دلته 204 نه 1 چې ووته نو دلته 203 شو چې دلته از پرینټ کم نو دا به چی مو سره پرینټ کی 203 به پرینټ کی دلته مچ شو کړلو دلته ما ماینس کړلو نو دا مو سره 203 نه چې ماینس یې چی بروشي 202 بروشي دلته ما اول شی وکړلو اول ما پرینټ کړلو چې پرینټ مکړو نو شی پرینټ کړلو 202 یې پرینټ کړو کنه ای 202 نه بعد ته 1 ماینس کا چې 1 ته ماینس کی 201 پشي په دغه کې زه سیمپل زه تاسو ته صرف دا میسج ور سره لیکم ویلیو بو ولیکم ور سره به ته پرینټ کم نو په دغه کې به مونږ ته نن ویلیو شی پرینټ شي دا 201 په پرینټ شي دلته به 203 اوس یو که سو فار ایگزامپل دا ما کمپایل کړلو نورمالی خلق په دغه کې کنفیوز شي چې دا څه شی وښولو خدل ته سیمی کون نه لګالې دلته به زراشم کمپایل به کم کمپایل مکړو سه ایرر پکې نشتا بیا ما کمپایل کړلو نشتا پکې اېدغه نه بعد مرن کړو چرن مکړو نو دلته تک اتای شي موچ شي وښستو 202 شولو درې پیری مې انکریمنٹ کړو 203 شولو دلته که خیال وکې انکریمنٹیشن مو وکړو خو پر انکریمنٹیشن مکلا وکړلو اغه نه بعد مثال موت شی وکړلو چې دا ما پرینټ کړلو انکریمنٹ مکړو نو دلته مونږ ته ځکه پرینټ کې شو نه شولو اول مې د لوکیشن نه ویلیو پرینټ کړلا مطلب نمبر پیل را درومی کنه په دغه نمبر کې څه ویلیو دا پکې دلته تاسو وینئ 203 وا امه ته پرینټ کړه نه بعد انکریمنٹ شو چې دلته راغلو نو په دغه نم کې څه شی دی دا 203 سره دام جمع شوی کنه 204 204 دلته مو سره چې 204 نه وځي نو څه پرینټ شولو 203 پرینټ شولو اوس دلته ګوره مو چې وکړو ماینس مکړو نو 203 نه چې ماینس شینو چې شولو 202 دلته ما پرینټ کړو چې پرینټ مکړو 202 پرینټ شو یغ نه بعد دا ماینس شولو او 201 شو او دلته کا وکسي نو نه بعد چې مو وکړو 201 پرینټ شولو نو سیمپل ساده خبره ده چې کله ته دا پرینټ سټېټمنټ ډایرکټ مطلب دا سی آوټ سټېټمنټ کې ویلي کې ک اول پرینټ دلته چې چې پہله ته لور سی اول با کور کیږي مو سره اول شی نمبر پرینټ کا یغ نه بعد بیا جمع کا دلته چې فار ایگزامپل مو ویلي کلو لټس په دوزه کې مو ویلي کلو ماینس ماینس اوس مو چې وکړلو دا کور به مو شی ور سره به دام مو شی فار ایگزامپل مو سره په دوزه کې دا چې دغه راولو 203 204 کنه دلته مو سره ویلی چې راغله 203 راغله خو چې دلته زه اوس پرینټ کوم سره به چې پرینټ کی دلته به مو سره پرینټ کی 202 چلا ځکه چې اواله ماینس کړه نه بعد پرینټ کړه اوس ورته ګوره فار ایگزامپل دا مو کمپایل کړلو ای کمپایل نه بعد مې چې کړو رن مکړلو چې رن مکړو دا اوس وخت دلته 203 کنه اوس یو که څنګه ګوره مو چې وکړلو 203 پرینټ کو بیا مې انکریمنٹ کړلو دلته چې شو 203 شو 203 راغلو بیا مې چې وکړلو دلته مو دغه نو 1 متي و اصل کې دغه مو پرینټ خو منه کړ کنه 203 شو دلته راغلم اول متي ماینس کو غنه بعد مې پرینټ نه مو سره چې پرینټ کو 202 پرینټ کړلو لاندې راغلم دغه ما ماینس متي کړه
خو ماينس نه بعد نه چې د کومه ویلیو نه ما سره 202 چې ووځي نو چه راغلو 201 راغلو دلته مو ور سره دغه ویلیو نه بعد ماينس هم کړه چې ماينس مکړه نو دا وخت 201 اوس د 200 شو نو چې په دغه کې مو پرینټ کړلو نو تاسو کتای شو ما سره چه راغلو 200 راغلو نو نورمالي د مونږ سره یونری اپریټر پلس پلس او ماينس ماينس دی لوکیشن په بیس باندې دغه اپریشن ډیفرنت دی کاوندا سی سټیټمنټ کې مخ کې ورستو راغلو څه فرق نه کی او کلم چې ته په آوټپوټ سټیټمنټ کې دا ویلی کې چې کوم شی پیله راشي اول به دغه افیکټ وي که نم ویلیو پیله راغله ویلیو بیرته پرنټ کیږي که آپریټر پیله راغلو اول به آپریشن کیږي نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.